اي تاسو ته پته شته د ښځې مینه خاوند سره سیوی کو د خاوند ما له به دا جواب د علماو نه علاوه امی سړی راکوي چې د ښځې مینه سیوی که د خاوند امی سړی امی سړی عالم نه علما خو علما دي علما نه علما نه د ښځې مینه د خاوند سره سیوی ښه زه به درته ووایم دلیل به درته وایم د ښځې مینه د خاوند سره سیوی اوس په مپې ذهن کار وکړي دا علما پې پوهېږي چې کوم شی د کوم شي نه پیدی نو د سیز د خپل اصل سره مینه چې د کوم سیز نه سړی پیدی د هغې سره به یې مینه اصلي شی چې اصلي شی دا مور ولې سړي ته خوږی ام مانا اصل دا د سړي اصل ده پلار اصل دی د ټولې دنیا میندې چې راټولې کوم ته به ورته یو ځل د خپلې مور په نظر وګورې تا ته به د مور مینه میلوشي ولې هغه زنانه نه ده نه کنه دا ستا اصل ده کنه ته د دې نه پیدی فطرتي طور به تا دې سره مینې نو اوس وخت کېدی د ښځې مینه د خاوند سره سیوی ځکه د نارینه اصل چې دی هغه خاوره ده د نارینه اصل خاوره ده آدم علیه السلام د څه نه پیدا شوی د خاورې نه او بیبی حوا د چا نه پیدا شوی وه د آدم علیه السلام نه نو د نارینه اصل خاوره ده او د ښځې اصل چې دی هغه نارینه دی نو سړی به په پټو ګرځي او ښځه به د خاوند نه ګیر چاپېره ګرځي ښځې نه معلومات کړي چې څومره پټیم دي یقینو که ورته پته او سړی به ټوله ورځ په پټو ګرځي ځکه دی پیدا د خاورې نه دی نو د ده اصل خاوره ده او د ښځې چې دا یو خاورې ته به وایي دا د ټول ملک بادشاه ده چرته په پردي کور کې به ناستئ ځکه د دې اصل نارینه دی او د خاوند اصل چې دی د نارینه هغه پټي دي هغه خاورې دي نو ځکه دی به په جایداد مینی او ښځه به په خاوند مینی ځکه د دې اصل دا دی نو د ښځې مینه د خاوند د مینې نه سیوی ښه نو آدم علیه الصلاة والسلام لاس کو رب العالمین وی نه بلاس مہر پکار دے وی اللہ ما سر سدی ز س مہر کے ورک نبی کریم رب العالمین ور تو فرمائل ستا اولاد کے بیو پیغمبر پیدا کو ما عرش تو گورا چې عرش له وکتل برې لیکلی لا اله الا الله محمد رسول اغه وخت کې په عرش باندې لیکو لا اله الا الله محمد رسول الله ستا اولاد کې بدا پیغمبر پیدا کوما او دا می سردار ګرځولې دی په ازل کې په د باندې درود شریف اوایا چې بی بی درته حلال کړ آدم علیه الصلاۃ والسلام درود وی اغه درود مہر شو الله ورته بی بی حلال کړ بهر صورت رومبے عمل پا عرچ شوے دے اغد نکاح شوے دے دا دیر اہمیت لری نکاح دیر لوئی مقام لری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو رز زوانانو تا تقریر کو وی یا معشر الشباب اے زوانانو اے نوجوانانو من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج اے زوانانو سوک چی د نکاح طاقت لرئی نو فل یتزوج اغدی نکاح اے زوانانو امام الانبیاء فرمائی فل یتزوج دا زوانان دی نکاح کی چی دا چا طاقت د نکاح شت دے طاقت ستوائی پی جنائی مونگ طاقت بدل لے مونگ وایو خپل کور نشتا کمرہ کے ٹائل نشتا درے ورزی دا ولی می ڈوڑے وس می نشتا او د 20 تولو کالی وس منشتا د علماو نه تپوسو کې ک چا درته وی چې طاقت دا مان د نو ماته جرم بدل دا تاسو ته چاوی طاقت ستوای په وجود روغ دی د بیبی په حقوق او ادا کولو باندې قادر دی ٹھیک دویم دا دومره کوډه گئیشته دی چې د بیبی سامان پکې پزای یا خپلا یا پردای خو چې کوډګۍ شته چې د بی بی سامان پکې پزئی او نن لینټری ضروری ده او نه ټایل ضروری دی او نه خپل ضروری دی خو یوه کوډګۍ پکار ده چې د بی بی سامان پکې پزئی او په دومره مهر باندې قادر دی په شرعي مهر چې پاغې باندې بی بی رضا شي توله نیمه مهر وکړه بس خبره ختم او
پلاس خبوروغی چی دا بی بی پا نپقا ادا کولو بانده قادری امام الانبیاء فرمائی فل یتزوج دے دی نکاو منگوائیو دے غریب دے امام الانبیاء وی نکاو لوکا چی مالدار ش نسی حدیث تے خا چی پا نکا سڑے مالداری گی منگ دیر الٹا روانیو منگوائیو ورگا چی پا خپل اخپو ادری گی نو بیا باور لوادو کم چی مالدار شی نو وادو باوکم او نبی علیہ السلام فرمائی وادو لوکا چی مالدار شی او منگوائیو ورگا چی مالدار شی نو وادو باور لوکم نو منگ چی پسک مالداری گورو پاگی که مالداری نشتا او چی پا کمزے که مالداری دنو آغا کونا امام الانبیاء فرمائی وادو لوکا چی دے مالدار شی وادو که مالداری پرتا دیکور تا بڑیر خیرون او برکتو نراش دا غٹی فائدی نا دا نکا خبری زی نواما امام الانبیاء فرمائی فَإِنَّهُ أَغَزُّ لِلْبَسَرُ وَأَحْسَنُ لِلْفَرَجُ نکا چی دا دسترگی ٹیٹی دسترگی ٹیٹی دا شرمگا محفوظ کئی دا صرف پا نکا سرا بچے حج لولے گا حج با او کی خسترگی بے ٹیٹی نش علم باو کی خسترگی بے ٹیٹی نشی جہاد دیو کی خسترگی بے ٹیٹی نشی زکا امام الانبیاء فرمائی دا نکادا چی اغزو لیل بسر چی دا دا بندسترگی ٹیٹی دا دا بندسترگی ٹیٹی دا بچو حیا غواڑے سترگی پاکی غواڑے شرمگاون محفوظ کول غواڑے فل یتزوج دا شرمگا دا حفاظت او دسترگو دا ٹیٹولو نسخه چه دا فل یتزوج اغا نکا کون بچی لے نکاو که چه سترگی ٹیٹیش سترگو که حیا پیدا شی پردو زنانو تا بنگوری موبایل که با ڈرامی نگوری زنانو تصویران بنگوری اغزو لیل بسر دا دا نصر با محفوشی اغا پلاران ووری چه خی طاقت شتا دی دوا دو بچوی طاقت شتا دی او دیور لودون نکی او دا بچی سمر گناہو نکی تصویران گوری پلمون گوری دا پلار ور سر مکمل برابر پا گناہ کی شریک دی ولی وعدہ نکی بچیلا امام الانبیاء فرمائی اغزو للبسر دا بسترگی ٹیٹی کی او شرمگاو نبا محفوش زناو نبا ختم شی بے حیائی با ختم شی کور کے بعد دی رخ کو لی پاک دامن نجون شروع شی چی کل دیم بچے بالیغی گی او طاقت تیوی نکا کوا چی کور کے دی عیپت پیدا شی کور کے بعد دا حیا ماحول وی سمر نکا لنیٹی وٹی ورکی دمر بعد کور کے بعد منی را روالی عیفت او حیا بعد دا بچی دا سترگو نا اچت شی یا با خپای پلارا یا با خپای موری چی دا نکا می ولی پا وخ نکوالا او ومن لم يستطع او دا چاچی دا نکا طاقت نی کا نزوانانو نبی علیہ السلام ویفا علیه بسوم بس روجو تا کارو وائنو پا مخروجی نیسای فعلیه بسوم بس بیا بل طریقہ نشتا دے بس بیا پا مخروجی نیسای اے چی گیڑا روجو لی نبی علیہ السلام ویچی روجا نیسای قربان دا امام الانبیاء دا کمی کمی خبری بسڑے وزن تا گوری چه گیڑا مڑشی نو اندامو نو وگیش او چه گیڑا وگیشی نو اندامو نو مڑشی چه گیڑا وگی نو اندامو نو مڑی او چه گیڑا مڑی نو اندامو نو بدی وگی نو زکوی فعلیه بی سوم رو جنیس نو اندامو نو بدی مڑی فا انہو لہو وجاؤن دا کسر شہوت تی رو جنیس دا شہوت ماتی بیا نو نویر سلام وی ایزوانانو که داغا طاقتم نینو بیا پسی ور پسی بیا پرو روجو باندی شورو که و روجی نیسے چکلم دنی کا طاقت نی بہر صورت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنی کا نپس دا نسخہ اخودلا چی بیا دے اغا زوانان چی دا چا طاقت نی اغا دی روجی نیسے بہر صورت نکا دیر یو بہترین عمل دے خیال بکوئی دا خزی سر با دیر خکول جون تیره وی زکا ارور دا چانا پردی کی گی تا سولی دی دی اے که یا ارور ملیشا تلات شیو بل دوبای تا وای خلق کنا چی دارون دی دی سیدہ کنا دا
د یو کلی نه به بل کلی ته لاړ شي خلک وایي چې دا د درور نه دی غږ به په لار کې یو بل ته نه کوي خو وایي دی رور دی رور نه پردی کیږي مور نه پردی کیږي لور نه پردی کیږي خور نه پردی کیږي ځکه امام الانبیا وایي د دې رشتې ډیر خیال ساتئ دا پردی کی دا پردی کیږي ګورې خان چې یو ځل د طلاق ورکو ښځه لاړله عدت تیر شو نکاح ختم شو خلک وایي چې دا د ده ښځه ده خلک وایي چې دا د هغې خاوند دی نو دا رشته پرې کیږي او دا نورې نه پرې کیږي نو دا ډېره باریکه رشته ده د دې غټ احتیاط کوئ چې دا رشته چرته پرې نه شي او دا د ژوند ملګری دی یو بل سره ډېر ښه روابط تېروئ هم د خاوند ښه روابط تېروي هم د ښځه ښه روابط تېروي دا د سکون ژوند دی او دا د ژوند یو ملګری دی دوه خبرې به یاد ساتئ یو خاوند یوه ښځه دې کې به اختلاف نه راځي نبی علیه الصلاة والسلام یوه خبره ښځې ته کړې ده او یوه خبره نبی کریم صلی الله علیه وسلم خاوند ته کړې چې کله دی د دې خیال ساتي احادیث مبارکو کې راځي دې کې به چرته اختلاف نه پیدا کی چې کله دی د دې خیال ساتي وایي خاوند دې دا سوچ کوي تاسو نه بل سوال هم کوم دا کله چې واده وشي د ښځې قرباني ډېرې که د خاوند د ښځې قرباني ډېرې رور چا پرېښې دی ښځې پلار چا پرېښې دی ښځې مور چا پرېښې ده ښځې نسب چا پرېښې دی ښځې تا رور پرېښې مور پرېښې نو اوله قرباني چې هغه د ښځې نو امام الانبیا فرمایي وایي دا خاوند دې دا سوچ کوي چې دې په ما پسې ټول خاندان پرېښودی دی او زما انتخاب کړی دی نو دې په اول وحدت کې قرباني ورکړې ده دا قرباني به تا حیات زنه یې پلار پاتې رور پاتې مور پاتې خور پاتې او د دې یو خاوند انتخاب وکړو نبی علیه السلام وایي خاوند دې دا خبره یادی او ښځه دې کومه یادی ښځه دې دا یادی چې که په دین اسلام کې سجده جایز وي نن به ما ته حکم و چې ما به دې خپل خاوند ته سجده لګول دومره لوی مقام زما خاوند دی دومره لوی حیثیت هغه زما خاوند لري که کله دې ښځې ته پته وي چې دومره لوی حیثیت زما د دې خاوند دی او د ده دومره لوی مقام دی نو ښځه به چرې د خاوند حق نه لري اشرف علي تانوي رحمت الله علیه یو مثال لیکلی دی دا مثال یادوئ اختلاف په نه پیدا کیږي زه کوم اشرف علي تانوي رحمت الله علیه وایي د باغ مالک و نو باغ ته لاړ میوه یې وشوکوله چې هغه میوه یې وشوکوله او لږه یې ترې وخوړله نو هغه میوه ترخه وه نو ترخه وه نو هغې غلام له یې ورکړه وایي دا ګزاره که ترخه ده هغې غلا هغې نوکر هغه میوه راواغستله او خوړله یې د باغ دا مالک ورته وایي دا میوه چې ده دا خو ترخه ده دا ته ولې خورې دا ما تا له درکړه چې وی غورځوه هغه ورته وی حضرت چې کله ته راشي او دې باغ کې میوه وخورې نو ما له تې راکړې نه هغه زه خورم ستا نه پاتې کیږي هره ورځ چې کله د دې لاس نه ما ته میوه میلو شي نو هغه خوږه میوه یي کله چې م ته راشي او میوه وخورې نیمه ما له راکړې نه هغه خوږه یي نن چې دې ترخه راکړله ما وی دا ترخه میوه د هغې لاس ته چې د کم لاس نه ما ته هره ورځ خوږه میوه میله نو ما وی هره ورځ خوږه خورم نو خیر دی دا ترخه د هغې لاس ته چې هره ورځ خوږه راکوي نو که دې ښځې دا سوچ کولی چې دی په حرام او په حلالو نه دی هر ټیم زما مطالبه پوره کوي خیر دی که نن مې مطالبه پوره نه شوله دا هغه خاوند دی چې هره ورځ خوږه میلاوي نن به په دې ترخو باندې صبر وکړي او که خاون سوچ کولی چې هر ورځ جامی پټیم اسری دی پیزار پټیم پالشته د کور چوکیداری شورو ده خیر دی که نن جامی ندی اسری کړي خیر دی که نن ډوډۍ اومده او هر ورځ پخی هر ورځ مالګه پورئ خیر دی که نن ورځ پوره نه ده نو زه به صبر وکم هر ورځ پوره میلاوي نو دا د ژوند ملګری ډیر غټ احتیاط کوئ حدیث مبارک کې راځي نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چې رب العالمین وای از یو اجتماع لته له مسواد کې اجتماع وا
تاریخ جمیل سیب نمی تقریر کیا و خبر و وریدل دیر عجیبه را باندی لگی دلی و بیا می آقا کتل کتل خد یو کتاب کی میو مندل تاریخ جمیل سیب ویلیو وی در طول نلومبی چه کل در نیکو طول شروع شی نچه در بند اعمال تلی نوی رومبی باور لپتل کیک دی چه در بی بی سر خد تعلق سم رو رومبی باور داد تلی اسی چه دار علا و تلی سم خیال لی دیر شیبه با کی دی که دیر شیبه با کی او خواییگو زگه با بار خو مونگ دیر خلقیو خب دن دا خو چاہتا پتن لگی کنا کدا کلیریانس شروع شو نو دیر بابا کیو خواییگو اے نبی علیہ السلام فرمائی لی زما خبری تا بغوگ دی زنواما نبی علیہ السلام فرمائی خیارکم خیارکم اے صحابو پتاسو طولو کی غورکس اغا دے چی اغا دخپلی بی بی سرخوی دا پا طولو کی غورا دے دا غوروالے ندے چی بی بی سرخنے و بار دا مخلوق سرخی پلاحی کارو نکے خلقوائی خسڑے دے امام الانبیاء وی نئی خسڑے خسڑے نبی علیہ السلام وی تاسو طولو کی زد خپلی بی بی سر خیمہ نزد پا تاسو طولو کی غوارہ زکا چی زد خپلی بی بی سر خیمہ یہ سر دیر جون تیرہ وی گورے زکا معلومہ ندا کل دا سڑی 40 سال تیر شی دیسی وی کا نہیں کل 50 سال جون تیر شی نو دا عام مرگری سر بستا کال مرگتی ای دا گوانڈی سر با دی دوکال ای چی دا خز سر 40 سال تا پا کور کی اوباسی شپا و رز او اللہ دی زان تا ود ری او ای مال دا 40 سال حساب را گا دا معمولی خبر ندا دا گپ مگڑے منگوائی دا وینز دا ما کور کی دیرہ کڑی دا دا دی تا پوز زمان سوک کی حدیث قدسی دے رب العالمین وائی دا خز حساب با دا خاون پا میدان محشر کی دا زپخبل علم دا حساب با اللہ وی زکوم دا خزی حساب دا خاون نبز اخلم چی اللہ در توائی چی مال دا 40 سال حساب راکا سن جواب بورکو دا 40 او دا 35 سال چی دا دا بی بی حقون را پسی جمع کی گی بہر صورت چونکہ نور میل مانم رات لو والدی که وقتی تقریر میلو شوی وی نبیا می در تدا طول موضوع خط تفصیلی ویلا خوص میں می در تا تقریباً درے میسم نیویلی خو با ہر صورت دیزوانانو لودو نوکے حدیث مبارک کے رازی کا نا اخیرہ خبر آدار چی کل سڑے منزل ازی او کور کے او دس وکی نو دے چی جماعت تروان شی منزل نو چی یو قدم اوچت کی یو گناہ ماف شی کا نا یو نیکی اولی کل شی کا نا آو صحیح حدیث دے چی کل دے منزو کے واپس کور ترازی نو بیا سحالی چی منزو شی نو دوک اسم خلق دے جماعت نراوزی یو شادی شده راوزی یو غیر شادی شده لواندان نو دا شادی شده چی کور تروان دے نو چی دے قدم اچد کی پا یو قدم اللہ یو نیکی ورکی یو یو گناہ ماف کی یو درجہ بیام اچتی کی بیام یو گناہ ماف کی چی دے کور تروان دے او دا غیر شادی شده چی روان شکنن دا جماعت نواپس نو دے بلکل پتشو کی روان دے پا واپسی که دتا پا قدم درجم نوچتی گی و گنام نماف کی او دا شادی شده پا واپسی کم دسی اجر دے لکه دے چی جماعت تروانی تب وائی چی دا حدیث دے تب وائی چی بلدے پل صفح صدا ما پا دے پوکا پل صفح دا دا کنا دا جماعت نا چی دا غیر شادی شده وزی ندکا پا بیٹک کش پر آلاو کو پارزے وارا گے کدا چا پا بیٹک کش پر آلاو کو پا خپل بیٹک کے رالا بی پروار آوان دے او دا شادی شده چی منزکی نو دے وی او ما تینن دا دا سودا یاد کردی و چاگا میرا وڑی دو کنا دا بیجلے اگا بیل می ورکڑے دے کنا نو دا زور پا دا باندے ولی دے زکا چی دا بی بی دا دا پا نکا کی دا نو دے چی دا پکر کئی اللہ ورل پا دی پکر باندے عجر ورکی خپلی بی بی لے چی پا بازار کی لپاٹا علی اللہ با عجر درکی پیزار ورل علی اللہ با عجر درکی نیت دا کوئی چی دا دین نفقہ اللہ پا ما لازم کردہ و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین برحمت